الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون سورة بقرة المزامين في اعتبار سرسلور سوى اول عیسا 96 نمبر آیات پوری شپگ نوی او بائی کی درے بابو نو اول باب تردیز آیا پوری شل آیات نو دیزن دویم باب دے تریوکم سلو اختم پوری اول دعوت توحید ذکر کی او سرد دلائلو او خطاب عام دے دارنگ جواب دے شبہ و ذکر کی اور صداقت دے کتاب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منن کو تو زیر داخرت او بیا یو شبہ پو قرآن کریم بانی او داغی جواب بو کی داغی نورست انعامات سلور انعامات پر ذکر کی چپا اصل کی آغا دلائلو بتوحید بانی دی آیات کی مسئلہ دا توحید ذکر کیو دا اللہ دا یووالی او پاغی بانی پنزو دلائل ذکر کی یا ایوہ الناس اے خلقو تول مخلوق تا اشارہ کیو یا ایوہ الناس اے خلقو او بدو ربکم بندگی کوئے درخپل اللذی اغزاد خالقکم چی پیدا کری اے تاسو واللذین آکسان من قبلکم چی مخکس تاسو نولا لکم تتقون دل پائے تاسو بچے دا عذابنا دورستو گئے اس کو لگتی میں تو رواچا اعلان دے عبادت یو کو گورا مخ کی صورت پاتا ہے کہ منگوئے لیو کنا ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد ہاستا لر بندگی کو منگا دا آغی بندگی اعلان کی اللہ یا ایوہ الناس اے خلقو او بدو ربکم بندگیو کے درخپل اللذی آزاد اس دلائل یو دلیل داغی دا وحدانیت او دا والی دلوی والی دارے خلاقکم چی تاسوی پیدا کری ہے والذین آکسان من قبلکم چی مخکس تاسو ندی داغی ذات بندگیو کئی چی تاسوی پیدا کری ہے استاسو مشران پلار نکو ور نکو تر آدم علیہ السلام و سلام پوری چی سمر مخلوق تے اغی رب العالمین پیدا کری دے دویم الذی جعل لکم الارض فراشا آزاتے جو گردولی استاز دا پارزم کا پرشو او درم وسما بنا ان اسمان چتو یعنی پرش او چت یو کوڑ گئی لجو لکڑی یو کوڑ دل لجو لکڑی دے چیز پاسو پی اسمان دے لاندیزم کا استاسو دو اسانی زیدے کل کل یو سڑے کور رغی کنا عبادے کیو دے تربینشنو پورے کارو کی خود پاس اپنی لینٹر نہیں خلق ور تک کندر ہوئی کور تم نے ہوئی لا کندر عباد شوئے دے کور لا دینا لکل لینٹر پر کنے نے شوئے لا برابر شوئے نے چت پی نشت لا کنا دے اسانی زیخو نہیں کنا نو دک کرنگی اللہ رب العالمین وی ما لخکتا بر تیارے ہوکو زمکا می در تاو گوڑا والا دیوانی خپل جون کو اسمان میں دربانی چترا خور کو بس دبری نے بتا سلا دا اک اسمان نا روزی یعنی باران نہ لے گم وہ انزل من السماء ماء دا درم راوری دبری نہ اوبو راوری دبری نہ اوبو دار سلورم
فاخرجانو پینزم رو باسی بیهی پا دی سرامین سماراتی دمیونا رزقا لکم دا پار دا خوراک ستاسو دا پینزین دلائل شو یو خلقکم تاسوی پیدا کریئے والذین من قبلکم آج استاسو نمخیو یو دا دویم جاہل لکم الارض فراش آزمک استاسو دا پار پس گرزولے او درم و سما بینان اسمان چھت گرزولے او سلورم و انزل من السماء ماء راوری دبرین و ابو اسمان نا او فینزم پا اخرج به من الثمرات رو باسی پا دیسرا میوی رزق لکم دا پار دا خوراک ستاسو وس گورا کنا پیدا چاکڑی اللہ او اباد چاکڑی اللہ زمک آسمان اللہ پیدا کرو کنا وس روزی سوک در کینو اللہ پا دی پینزو صفاتو بانی اگورا چی پیدایش کی دا اللہ دے او زی لاندی باندی واق دارمن داغی اللہ دے دارنگی دا برین باران سر دزمکی نراتو کولو والا ذات سوکتے اللہ چی دا پینزو صفتنو والا شی پا دی برابر شی نو فلا تجعلو للہ مگر زوی اللہ لرا اندادن شرکانو و انتم تعلمونو تاسو خپوئی گئی دا پینزو صفتنا دا اللہ رب العالمین پا توحید بانی دیواری دلو دی کولو والا حسوک نشتا گره ستا پیدایش ستا دا مشر او دا کشر پیدایش دا بل سوک نشتا گره دارنگی دزمکی واق دارمن و اختیارمن دا بل سوک نه اسمان بل سوک نده نو دکرنگی او براور اول بغیر دا اللہ نا بل سوک نشتا گره نو روزی دکتی نرا استلو والا بل سوک نده نو چی دا کارونا اللہ کی نو دا دین آلا و تبل بیاچات ناری وی چی آغت وی علا پیر بابا پنی کشا بل سوک کولی شی دا کارونا دیت الہ ہوئی دی پینزو دلائلو بانی سم کلک پنکرے ودرے گا دا پینزو لزان سر مضبوط کا بیا بچات سرو نس کتا کئی ستا سر و بیا چاہتا نٹی ٹیگی تو بیا بچات بغیر دا اللہ نا عجزی نا کئی ہاں وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَاتُو بِسُورَةٍ مِمْ مِسْلِهِ دا جواب دا شبھی دے شبھا دا چدا کتاب دا اللہ ندے دا دی پیغمبر دا زان نجوڑ کرے دے دا دروغ جن دی دروغی دا زان نجوڑ کرے شوے دے نجواب کی اللہ رب العالمین وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا کوئی تاسو پشک کی داغینا نزلنا چی نازل کرمونگا لاب دینا پبندق پل بانی فاتون روڑے بی سورتین یو سورت من مثلی ہی دا دی پشان گرد بل دکی بی عاشری سورین مثلی ہی لس سورتون دا دی پشان نوڑے او بل دکی بی سورتین مثلی ہی او دلتوی بی سورتین من مثلی ہی منہ اے دا لس سورتون پریدوائی لس سورتون پریدوائی او اے دا دی نا یو سورت دام پریدوائی دا دی غن تکی یو سورت روڑے صرف دا دیغن تکی دا سنسی دا دی دا دیغن تکی ها اغم کافی دا او دام نا تاسو تا چیلن دی وو رای ودو شهداء اکم رو بلے مشران خفل اغا بیان کون کی ساسو گویان خفلو من دون اللہ شهداء اکم علی حق خفل خفل معبودانم رو بلے معبودانی باطیلا من دون اللہ سوا دلہ ان کنتم صادقین کا تاسو رشتینی ہے تاسو رشتینی ہے پا دی اخفل دعوی بانی زی گورا دیکی صداقت دا کتاب اللہ دلہ دا کتاب تصدیق موکو او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تصدیق موکو سنگا دا کتاب تصدیق دا کہ و ان کنتم فی ریب مما نزلنا کتاسو پشکی دائینا چی مونگ نازل کرے دے نو دینا پتو لگی دا دا اللہ کتاب قرآن کریم اللہ پخپلوی ما نازل کرے دے علا عبدینا پچابانی پخپل بندوانی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نو اللہ دا پیغمبر تصدیقم کیو پیغمبر تصدیقم کی چی بند زمارے بیادا غین و رسط اعلان کی زی صورت روڑے
او بیا زوی یره د اخرت ذکر کوي فإلم تفالو کو تاسو دا کار ونکو ولن تفلو نو چرم نشه کوله فتقو النار اللتی ویرگی دا ور حغینا وقودو هن ناسو چه خشاک داغی خلق ده والحجارتو گٹی دی اعدت لیل کافر انتیار که شوید پار دا کافرانو چه کل دوی جواب نکلو کنا مانا صورت خودوی نشو راوڑے کنا نو غری پاتی شول نو دوی خپل کلل او پڑے کلل او پیسلے اور اولا ریزلٹ آؤٹ کو چه فتقو النار اللتی وقودو هن ناسو والحجارم ویری گئے داغی ورنا چه خشاک داغی خلق تیو گٹی دی او عدت لیل کافرین تیار کلیشوی دا پار دا کافرانو دا نمن ان کو دا پار یاروا وست من ان کو دا پار زیر زکر کی و بشیر اللذین آمنو زیر ورک مومنانو تا وامل سوالحاتی چی مانم راوڑی سر دین چی عمل نیکی دا وست دا پاس دلی آغا پاس والا زکر کی وبشر الذين سرا امنوا چې د زړونه منلې وي تقمو مساله باندې پیا ايها الناس عبدوا ربكم باندې دا مخکې آیات چو پدی باندې د زړونه ایمان ناوړي د زړونه په عمل کړی وي پدی باندې د زړونه منلې قران او پیغمبر وعملوا الصالحات نیک عمل دا وسر ملګری دے اس نے کمل ست ہوئی اول دا پی جندل غواڑی چنے کمل س شیرے نو کو پخپل خیال مو یو عمل تن نیک ہوئی نو اغه بنے اغه نیک نہ دیکھا نیک اگی تن ہوئی نیک اگی تو ہوئی چ پائی کی طریقہ دا پیغمبر ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا پیغمبر ہوئی اغه نیکی امام بیزاوی ہوئی چ شریعت مقرر کڑے وی او جائز کڑے وی او شریعت ورتا خیسته ویلی وی مطلب چې آغا طریقی سروی چې پیغمبر کڑی وی او شریعت ورتا خیسته ویلی وی کتو ای کیرا نفسی منز نیک عمل لی نفسی منز نیک عمل لی نو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آغا سڑے چی دلاس نیونی او رسکی کو نفلی کولی نو دلاس نیونی و علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رستو کو نو اغورتوی اتن حانا علی صلاتی آیات ما من اکید منزنا اس آخو مز کو کرا مز خو بد عمل نلے مز خو نیکی دا نیک عمل لے لیکن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ونیو نو اتن حانا علی صلاتی آیات ما دا منزنا من اکید نو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورتوی کو دا مزوی نو دا بدا نبی علیہ السلام کرے یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورتوی چی عیدگاہ کی نفل کول نشتا دے پہ عیدگاہ کی اولادو آل تا نفل داختر دا موز نمخ کی یو سڑی کو یو صحابی قربانی اکڑا قربانی بد عمل لے تا نیک عمل لے خب او پا خن یتیم کڑی گا قربانی اکڑا نبیر صلی اللہ علیہ وسلم لراغی بیا رسول اللہ ما او قربانی اکڑا زکر زمان گاونڈیان دیر وگی ہوا غریبانانو ډیر وږي ما یې راشدوی به د وخت پخلیو کې خوراک بچیو کې ما قربانی مخکې وکړه د مانځه نه مخکې دا به وکړم او بیا به ناوخت شي بس زر حلال کړه دا خلک ماړه شي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی شاتو کشات لحمن ستا دا غوښه ستا دا قربانی دا تشوغه ده قربانی نه ده وستا دا قربانی دا اسی دا غوہو قربانی دا دا قربانی نگا قربانی وی دا منزن پس بیا اکلا وی دوباره قربانی اکلا وسولی اول ظلوما قربانی اکلا و پخنیت بانی اکلا خوزکا چی دا پیغمبر پا طریقه نوا ٹک شو کنا دا پیغمبر پا طریقه بانی نوا کنا نیلوی رحمه اللہ با فرمائل صالح کم عمل لے اغوی بوی دا سواد لا محام دا ټکی چراش دی نو دې کې قربت ته صلح ته نزدېکت ته اشاره وی دا ته مراد وی صلح ته صلح ځکه وی چې دوړل یو ځای کیږي نو نیک عمل هغه دی چې انسان د الله رب العالمین سره یو ځای کی په طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دین بار بنی کړه یو سره دی لکه خو نیک عمل کوي موږ خو نیک عمل له سره مانځو ته ودرې دو مونږ یو کو او په مانځو په چودرې نه پلی وکړو او دا سنت وکړو او په سنتو پسې بیا ویل کې راځي راځم شي چې په جمع دعا وکړو اوس بد خبره خو نه کړه
خو لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے جائز نہ ٹھیک نہ بدعت تے نیک کار دے پظاہر کی چوتو گور نیک خدا دخپل خواہش مطابق تے نو نیک نہ رہنے کو تن شوائے لے عامل الصالحات کے ناراضی عامل الصالحات اغا منز اغا دس اغا زکات اغا رجا جہاد اغا حج اغا مناسک ارکان دا دین چ سمر دی اغا چ شریعت برابر ہوئی دو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر طریقہ برابر ہوئی اغیتا عامل الصالحات ہوئی منگا عامل الصالحات تزان نے جوڑ کڑے سنگ جوڑ کڑے لکھا ہے زناناو کی دائی کنا ویر جی نیک عمل لے کر راضی یو ختم کو 500 پیری سورت یاسین وایو دا کلمڑ یو ختم مشہور شی کلم بل مشہور شی کنا دے مخ کی وقت کی یو ختم مشہور 500 پیری سورت یاسین بوائے او ار یو کس با یو یو پیروی دو پیری بنوئے ار یو کس با یو یو پیروی دو پیری بنوئے نا عاملو صالحات نیک عمل پا شریعت محمدی بانی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کڑی ٹھیک تھا نہیں کڑی نو عامل صالحات نہ دے بولے دا نیک عمل نہ رہے ہاں اے بل بدل تو کملا دا وہ سنی واسطے کنا لکہ 15 شعبان مانی خلق روزہ نہیں سی کنا 15 شعبان مانی خلق روزہ نہیں سی زنانو کار دیر دے دا یاد شپی نو اپیل کیو ذکر نہ کیو دس کی بس نہ سی دا کڑا زو اخی جے شپی بڑا بل پورا لگی دری تپو سو کہ کور کس چلے رہا بھائی منزل پاس دلے دا خبر دیر متو یا پیشمنی کی یولی پینلسن دا شعبان دے الگ پینلسن دا شعبان کسے چل لے روجنی ول دمر ثواب دے پکی جی تیر اور راتن کی ٹور گناہ ول انسان تماف کی نو آیا آگو ٹک چو ماف کی کنا وہ آیا دا عمل دا رسول اللہ نے ثابت تے کچھ دا سوین نبی علیہ السلام منوانی ولی نبی علیہ السلام بذکر اسکار نو کڑی نبی علیہ السلام منفل نو کڑی نو نبی علیہ السلام خو چرته د شعبان روزه نه دنیولی صحابه او داغه خو چرته د رمضان د شعبان روزه نه دنیولی د یو صحابین ثابت نه ده د یو تابعین تابعین ثابت نه ده د یو تبعی تابعین ثابت نه ده او وسرو دا هر چا خپل ته دا غور چولې ولی دا ګور عامل صالحات نه ده نیک عمل نه ده ځکه طریقه د پیغمبر پکې نشته ته په خنیت باندې کوي او ہندوستان خدا ناراضا او مندر لا خاڑی تپلی سو پیدا پکن نشتا ہا و بشری دا خو من ار کال وایو خطا سوائی من سکال واری دا او وسم قسم کوئی چرا روان کال لبای نیسو نو دا تازو بس حکمانی کی گن دا خو من ار کال دا خبر کوچی دا رو جاک نیول آج تا پوسو کی پلانوم نیولی پلانوم نیولی پلانوم نیولی دنگوم نیولی دا زخوی کری دینو میں خلیتا دوکرا روا چاو و بشری اللذین آمنو زیرار کے مومنان تا آگر سانچی ایمان والدی و عامل صالحات عمل کینے کو نیک عمل کیو ان لہم بے شکر دیر پار جنات باغن دی تجری چی بئی گی بامن تا تیال انہار دلان دی داغی نولی کل ما پسر کلا روزی کو چی رزق ور تور کلیشی من ہا داغی میوونا من سمرتین میوی رسخن دا پار دا خوراکو میوی خوراک اللہ علیہ وسلم نو قالو دی بوی حاضر لذی دا فاغا میوی دا روزی کنا چرا کلیشی مونگتا من قبل و مخی ولو لیو شانور کی دیو جنہ چی پا دنیا کی دا دی پا خوراک ال تا پریکٹس شیر پی جنگلوی شوی دا نستا ناشنا ناشنا با تنخ کاری و اتو بی ہی متشابه آور بکلیش دیو تی یو شان پرنگ کی خو پا خوان کی نگو رہا خوان کی خو بڑی ربل شانی بدل بدل کرسی ہاں ولهم دغه لپاره بیا پدې جنت کې ازواج دی بیا نه دي متطهرتن پاکری ازواج جوړی دي متطهرتن پاکی ساکی پاکی ووی پاکی ساکی ووی د ظاهری ګندګونه بم پاکی د دنیا د بیبیانو کې ظاهری ګندګی وی کنه نو دا به الته نه ها دویم پاکی ساکی د باطینی ګندګونه دنیا کې د سړی یو خزی چې دویما کوي کنه دویما نو د لومبۍ ورته پزړه کې د اندوانې په شان غونډ هغه یا د خربوزې په شان یو غونډ جوړ کړی وي یا د کالو خان کدو ته غټ غټ غونډان ورته پدې وړه کې پراتی چې دی ولې بل واده کوي زه یې منا اولې لکه زه د ده خیال نه شم ساتلی کتابونه یو دغه لیکلی یو سړی واده وکړو د یو عالم ښځې سره دی دا سړی و عام عامی و زمونږ په شان او ښځه عالم وه نو دې ښځې ورسره شرط یو شرط کېښودو چې ژوند به د شریعت موافق تیرو نو سړی ډېر خوشحاله شو چې د شریعت موافق ژوند تیروي نو خو ډېر ښکلی ژوند به وي که نه شریعت موافق به وي ژوند تیرو هغې ورته هغې سړي ورته بالکل ټیک تا
پدی بانی مشوره شوه او جون بد شریعت موافق تیرو وی ٹھیک تا سورت تیری شوی دیخزی ورتوی احوالی ما اسڑے خواجه زما پشان لگنه پویلو دیخزی ورتوی سڑیا دی سکار دے پا شریعت کی فما بانی ستا دا کور والا خدمت گوره نیشتا دا لیور خدمت نیشتا دا خواه سر خدمت پا ما نیشتا لکه شریعت کی پا ما بانی صرف ستا خدمت دے او پا شریعت کی زما دا پار زان لکور پا کار دے سڑی خبا شوی ری چه خبرو خودی رو بل طرف تلارا نو دا سکار کل دے چه مولا لراغلے دے پا دی مسئلہ باغا بوئی گی چه مولا لراغلے دے مولا تولی دی مولا صرف خبر دا سی دا خزم عالم دا او ما تیوی پا شریعت پا جون تیرو او مو سر دا شرط قبول کرده دی او لکه وز دا سی وی مور او پلار نمی جدا که رون نمی جدا که وز تاو کما نو مولا سی ورطوی سا گران خبر خو ندا دا خودی رسان خبر دا وی سنگا وی ورطوی که بلکل جون با پا شریعت تیرو ما او تا پا دیوانی لوز کرده دی دا زما او تا پا ما بین که آخد دی دیسی کار دی چستا پتا باندې زما د مور او د پلار د لیور یا داسې د خور وغیره زما څه خدمت کولم نشته ستا لپاره په کار دی جدا کور جوړ طالب جوړ کم کور جدا او زه به ځان له بل واده وکړم په شریعت کې ما تر څلورو ودونو اجازت دی اگر ښځه به د مور پلار خدمت را لګېږي د رونو دوی سره به ناست دی طالب ځان له کور جوړ هلته به هم درځم او دوی سره به هم د هغې خیال به هم ساتم بس ته شریعت موافق جنګ به تېرو دیجی نه سړیا ستا مور او پلار زما مور او پلار نه دي تا رونه ولی زما خپل نه دي چې زه تا ره خدمت کوم نو هغې له خدمت نشم کولی یعنی په ما به دویمه ښځه نه کوی الله وی متوهرت هلته به پاکې پاکې ښځې څوک وی اویا بیبیانې بهوي د یو سړي په نکاح کې اویا ښځې بهوي بعضې روایتو کې راځي 145 یو سل 1500 او یو بل ته به دومره خوشحالېږي که نه چې یو بل له به په خیرالۍ له راځي یو به په بله خوشحاله بل به په بله خوشحاله دا به نه چې بس دا غټې غټې هندوانې پړکې د پرتې چې ورکه تا ماله خدای مخې لاړ زه به ستا سره داسې داسې کار وکړم نه دا به نه چې دا زما بند یا مې بنځې دی یا مې بل شی بل شی نه دوی به یو بل سره لهم فیها ازواج دوی دپاره بیبیانې مطهرة پاکې دي وهم فیها خالدون تاسو په دې کې همیشه همیشه ژوند دی ها ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضه فما فوقهم دا جواب د شبهه دویمه شبهه ده دویمه اعتراض د مخالفینو جواب دا غیر وي ته چې وایې چې دا د الله کتاب دی نو که دا د الله کتاب وی نو دې کې به دا خبرې دا د ماشو او د مچانو دا به دې کې نه وي د ماشو مچانو خبرې جولاګانو خبرې به کې چې دا ماش دی دا مچ دی جولاګي جال دی لکه دا د الله کتاب نه دی کچری دا د الله کتاب نو دا خبرې به پکې نه کولې داسې وړی وړی خبرې که نه دا د الله کتاب نه جواب کوي چې دا خو د الله کتاب دی خو الله خو مثال ذکر کړی دی اوس د مثال تعلق دو مثلی سره وي کو دو مثال بیانونکي سره وي لکه مثال به ذکر یو سړی دوی پلانکې سړی دومره کمه کړل دی لکه خر داسې وایي که نه اوس مثال د دا خبر وکړه چې هغه پلانکې سړی لکه داسې کم عقل دی لکه خر نو دا خر د ده دپاره شو که د هغه دپاره شو دا خو د هغه کم عقل دپاره نه شو ده خو صرف مثال کې وي چې لکه دونه کم عقل دی نو تشبیه د هغه سره ورکړه که نه د ده سره خو رانهله که نه نو الله رب العالمین خو مثال ذکر کړی دی نو د الله سره د ماشې د مچو د دې څه کار خو نشته الله خو صرف مثال ذکر کړی دی دا د هغه د کم عقل توب سره تعلق دی د هغه د کم عقل توب سره بیان کوونکي سره صدقه نشته رې ها یا لکه پلانکې سره ډېر حراسناک دی لکه سپی نو اوس دا چا چې مثال ورکړو د دې سره دا خو د هغه د حرس سره تعلق دی لکه د سپي حرس زیات دی جوړه د حرس زیات دی نو د هغه د حرس سره تعلق دی دا تعلق د حراسناک سره دی بیان کوونکي سره نه دی ها نو قرآن چې تذکره کوي نو دا د دوی د حال موافق خبره کوي حال له بیانې د دې تعلق د الله سره نشته دا خو د مسلې د صفا کولو ښکار کولو دپاره دا او خو د مسلې د ښکار کولو دپاره د ماشي نه ښکته وزر خبر راشي که نه وزر د ماشي وزر نو هم به ذکر کوي دا به هم ذکر کوي ها دا خو تاسو د ماشي د مچ خبره کوئ دا اعتراض به په تام کوي ها خو لږ بدل به یې په ویلو کې لکه
کته مثال کې ذکر کې چیرې دا جنې کوي په دې لارو کې د پردو سړو سره ولي ګرځي په دې گاډو کې د پردو سړو سره ولي ګرځي آیا یو ځای ته بل ځای ته گشت دا ولي کوي د پردو سړو سره په یو ځای کې بل ځای کې ولي ناشتي په دې بازارونو کې دا اوګي موګي ولي تمبې جنگ دا چلونه ولي کیږي دا ولي کیږي دې ته څه ضرورت نو دوی به موې مړه دې خبرې کولې ته پکې څه ضرورت دی دې خبرو پکې څه ضرورت شته اس ته خود خبرې پکې راغستې نه مړه دا اصل ناروا ده ها نو دا اعتراض به پتا باندې کوي نو دې آیات کې وضاحت کوي او داغه جواب کوي ها او بیا د تقسیم د خلکو چې مثال بیان شو نو خلک دوه ډلې شو داغه تذکرہ کوي ان الله بیشک الله لا یستحی حیان کوي ای یذری باچ بیان کی مثلا یو مثال ما به وزتن فماشی فما فوقها یا پورته داغینه پر غټوالی دا تیمرا فاما الذين ارتيا غسان يا منو جيمان والدي فيعلمون ابي جنه الحق جدا مثال حق من ربين طرف طرف دينا واما الذين كفروا دا يودنا چاوي انکار کي دا دويمدلا ها يي ایمان نوڑی ندا دويمدلا چ انکار كون کي دوڑلي فيقولون ادي ماذا اراد الله سو اراده کړ الله تعالى بهذا مثلا بدي مثال سرا يذلوا گمراه کي بي بدي سرا كثيرن ډير و يهدي هدايت کي بي بدي سرا كثيرن ډير تا وما يذلوا نغم راكي بي بدي سر الفاسقين مگر نا فرمان خلقو چاغنا فرمانی کو ان کی فسق کو ان کی اغه گمراہ کی جنور سوک نا بس سوک د الله کتاب منی او چې الله سو یا کوي دا ٹھیک کوي بالکل الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه وسو دی لینا د فاسقانو چې سوک داغي لک فسق کی داغي لک تعریف کی او دا وی دری علامات ذکر کیو او بیا دا الذین ينقضون قسمونه به ذکر کی او پاتہ ہی سره ولګو چې التم وی یا کنا بدو چې ستا بندگی وکو او بیا د مزنا چې بار شي کنا نو د غیر عبادت کی او د غیر قانون په سیزلی او بل تر آمدت شوی یا وعده دا عالم ارواح مراد دا چې وی الله وی الستو بربکم از ستا سره بیا کنا ما ها نقال دی بلا ولینا سورت عراب کی 72 کی دا مخلق سر وادوا او دویم وادد علیمانو فال عمران کی 187 دا او دریم وادد چرمینانو منبرانو سر مائدہ کی 12 نمبر آیت تے دویم وصل لے چی اللہ حکم کرے وصل لے یو دشے او قطع کرے بیا وصل دا اللہ سر اے دا پیغمبر گر دی دغه کی صفات چې کوم حکم الله رب العالمین کړي په لنډه نو دا خلق فاسق خلق دی چې داغي په خلاف کې رواني داغي خلاف کوي چې څومره تی کیږي داغي په خلاف کې رواني الذین غسان ينقضون چې ماته یاد الله وعده الله من بعد میثاقه پس د مضبوطوالی راینا ويقطعون فریقما مرلا جوګم کړي الله به پای وصله د پیوس کولو پیوسوالی یو ځای کولو نو دوی ابتدا کوي اپری کوي بیا وصل د الله سره د پیغمبر سره د مور پلار سره وغیرہ د ورونو سره خویندو سره یو وصل لري صحابه سره چې قران تذکرہ کوي نبی علیہ السلام فرمایي زما د صحابه او تابعدارو کوي دوی ور سره دښمنی کوي او بدر ادی پچی ویو دانګي د قران سره الله وی ان اتلو القران ستاکار لستلی نو دیتی زان ساتی زان دی ساتی و یفسدون فی الارض و فساد بکی پزما کی ادری علامات شو یو ینقضون عهد الله ما توعد الله او دویم و یقطعون ما امر الله پریقیا چې حکم کړل الله یو صلی الله پیوست کولو او دریم و یفسدون فساد کی فی الارض پزما کی فساد کی بزما کی شاپور شیخ بوی فساد شرک و بدعت و قانون دو غیر اللہ ملکی بے حی خورل پنجو سرا جنا کئی بار ترا وستل دا فساد دے لو فساد د دین بل نشتا اوس هغه فساد دومره خور شو کنا چې اوس نه دشمن ته ضرورت تا اواز پګړه کی زار دی ار سړے بار ته کوشش کئ منډ او ترلا یو کور نه یو زنانو زی کنا یو ورځ چوزی نو بل ورځ وی ورګه ځان سره دا پلانې جو گاوند وغه و کی یاره بس دا سره ځای خاص کار دی بدی وای جو گاوند به ځان سره وباسي یو بل ورځ بل دومره زیات تر دا دغه څه فساد زیات شویل چې فلارز مکه ته ډکلا نارینه دومره نه ګرځي څومره زنانه ګرځي
الاولائے انعامات ذکر کی سلور انعامات شروع شو سلور انعامات روا نکڑی اور اللہ رب العالمین نالا دبل چا تابیداری کیا سلور انعامات روا نکڑی دی یو انعام کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا کیف سرنگی تکفرون کفر کوئے باللہ فاللہ وانی سرنگی تاسو کفر کوئے باللہ وانی وکنتم امواتا وی تاسو نش ملو فا احیاکم نجوانی در کو تاسو را جوندی کوئے تاسو یعنی تاسو ملو وی نجوانی در کو تاسو لرا نشوئے تاسو وکنتم امواتا وی تاسو ملو نجوانی در کو تاسو لرا جوندی کوئے تاسو لرا دا گورا دا یو انعام دے پتاسو بانی چی اللہ رب العالمین کرے دے ابن کثیر ددی مانا کی امواتن اے حدمن اور صورت دہر کی ددی تائید کی حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا او دارنگی دل تموی چی اول نوائی نشوائی بیامی دنیا تراو سے بیادر بانی مرگ راولم سم یمیتکم مرگوی دا بدن روح وطلو تا لکا اللہ وی قا دنیا جوند آخرت نو مرگ نو روس بیا دنیاوی جوند کم رہنا راہ بیا پکی نشتا کنا سم گرو قرآن ہوئی کنا سورۃ المؤمن کی ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة غلقة فخلقنا الغلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون أموات غير أحياء وما يشعرون ايانا يواسون نحل کی یو اشتم نمبر آیات وابد ربک حتا یاتی اکل یقین حجرات 99 اے الموت دا نبی علیہ السلام دو وفات مشہور واقعہ دا چی دا غوی دو وفات نورستو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغے او دا نبی علیہ السلام مخ مبارک خکل کلو او دا یو فرمائل چی کم مرک پتا را تو نو اغا پتا را گے او بیائی بیان شروع کلو دا نبی علیہ السلام دا مرک دایا تی لورستو وما محمد الا رسول قد خلت من قبلی رسول افا ام ماتا و قتلن قلوتم علا قابکن ومن ینقلب علا قبی فلن ذر اللہ شیخ سید اللہ شاکرین او بیا خب سرا حد سرا دا سی ویل من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت بخاری کی روایت تے چاچی بندگی دا محمد رسول اللہ کولا ناغا مرلے او چاچی بندگی دا اللہ کولا ناغا ہمیشہ جون دے رے پاغا بانی مرگ نرازی مرگ بھی نرازی ہاں ردین صفاد نبی علیہ السلام مرگ ثابتی کنا باقی دا حیات برزخی اغیر مونگ انکار نکو خوپا اغیر مونگ نپوئیگو بس اغیر مونگ نپوئیگو دا اغیر دا مونگ سر ستالوکو نشتا فتاوہ دار العلوم دیوبن پا پینزم نمبر جل کی پا صفحہ نمبر 397 کی ابھی حیات کی مولانا قاسمی نانتی رحمہ اللہ دا برا دعوت کے لیے کری دی فتاوہ دار العلوم دیوبن کی انبیاء کرام علیہ السلام کی حیات شہداء کی حیات سے اتم و اقوی ہے لیکن اس حیات سے مراد حیاتی دنیاوی نہیں دا شہداء دا مرگ نہ مخرے اچت مقام دے خود دنیا سے اس تعلق و نشترے ہاں او اب حیات کی مولانا قاسم نانوتی رحمہ اللہ ہوئی لیکن ظاہر ہے کہ بعد وفات جسد مردہ من جملہ جمادات ہوتا ہے بس دنیا سرے سے تعلق نشتا دا اللہ نے خبری دی دا اللہ رب العالمین او دا بندہ پا مابین کی چی دا غید اللہ رب العالمین سر بس علم دے بل چا سر علم نشتا دے ہاں بل اچا سر اللہ ہوئی وہ کیف تک پرونا سرنگ انکار کوئی تاسو باللہ پا اللہ بانی وکن تم وی تاسو ہم واتن ملو پا احیاکم جوانی در کو تاستا فا احیاکم جوانی در کو دائی در بانی یو نعمتو کو ثم یمیتو کم بیا بدر بانی مرگ راولی ثم یحییکم بیا بدر جواندی کی
مړوای شته کړای بیا به مرګ راولي بیا به ژوند کی ثم الیه ترجعون بیا دغه الله ته واپس کیږي اوس تاسو پوه شو کنه وای تاسو مړو نو په احیاکم ژوند درکو دنیا ته را وستای ثم یمیتکم بیا به مړ کی تاسو نو قبر ته وکوشه ثم یحییکم بیا به ژوند کی تاسو نو محشر میدان ته راشه ثم الیه ترجعون نو الله ته واپس کیږي دریم ژوند تذکره پکښتا دو ژوند یو ژوند دنیا بللو دا قبر جوان دا غی نسو خبر نہیں سو پی پوئی گی نسو دا اللہ او دا قبر برزخ چی کم جوان دے بس مڑی تخبل پتر مونگتا پتر نشتا یو انعام دا دویم انعام دروانی سکڑے دے دا دویم انعام تذکرہ کیو چی ہوا اللذی خلق لکم ما فی الارض جمیع اللہ ذات پیدا کری ساو دا پارا چی بدیز ما کری جمیع انٹول پٹولا خلق لکم ما فی الارض جمیعا ستاسو دا پارا دا ہر سو پیدا کلی دی ٹول پس وہاں ستاسو دا پیدی دا پارا دیر سیزون دا سیلی سڑے بدی کی زمانگ سو پیدا لکا مار دے گا نا مار لڑم زہریل سیزون بدی کی اگو تاسو گو رہ سنس دانان نتا پوسو کئی ناغوی چی سمر زہریل سیزون دی او پدی ہوا کی سمر زار چلی گی ناغوی زان تراکا گی تا تا دایو سپائی کی گی دایو جال لیستا دا پارا تا تا ہوا سپا پاتی کی گی صفا ہوا دا تپاتی کی اے دا مچان ندی دا مچانو مچ شیرے کنا او پا دی کی دا انسان سمرا پیدا دا دا مچان پا دی گرمے کی سواخ دا پارا ورک کبی ہی نو تبا بدبوئی ہوئی نی او تبا نگا تا تبا بیا مخصوص شی چی پا دی کی سمرا خیر دے نو آر یو سی استا دا پیدی دا پارا پیدا کلے دے سم مستو ایل سمائی او بیا قاسی اکلو آسمان تا فسواهن برابر اکلو سبا سماواتو و آسمانو ناو هو بکل شین علیم دا اللہ پرشبانی پورے داد بنے متن درم و اذ قال ربک للملائکت انی جائلن فی الارض خلیفہ دا درم نعمت تے گرستا پلار نکو آدم علیہ السلام و سلام دمر مقام والا سڑے دے چے اللہ رب العالمین وی ما سجدیو تر حکم کڑے دے ما ملائکو تر حکم کڑے دے سجدو تو کہو ملائکو تمہیں حکم کرے دے کہ سجدو تو کہے گو رہے ہاں داغی پا طرف بانی آدم علیہ السلام نے عزت ور کرے خلافت میں ور کرے تعلیم دا نمون میں ور کرے دے تعظیم دا ملائکو چاہوئی خیال ساتھ رہے دے وہ سوال لے چھے قال رب اس قال رب کلیل ملائکہ تیا اوی اللہ ملائکو تا انی جائل ان پی لاردی زدہ کار کو ما پرشتو تا اللہ ولی دا ہوئی دا خو یو مشوره شوه نو الله رب العالمین د پرشتو نه ولې څه محتاج دی ته څه ضرورت یې ترې د الله خو پرشتو ته څه ضرورت او مشورې ته ضرورت نشته ری نو الله ولې د پرشتو نه تپوس کوي نو بعضې وایي دا جواب کوي وایي دا مشوره الله کړې وه دوی سره خو تعلیمن للعباد بندیانو ته تعلیم ورکوي چې تاسو په هر کار کې مشوره کوئ دا مشوری پا کار کی خیر یو تعلیمی بندیانو لور کرده ده دویم اللہ تعالی دا دوی دا زلو آن خبر اخکار کولا چی دوی تا پوز اکلو چی دا حکمت اسا ده حکمت اسا ده دا حکمت نو آغا حکمت اللہ رب العالمین بیانیو بیا دویم اعتراضو چی پتی آیات کی ده دویم اعتراض گورا و اذ قال ربک فای وقتی چیوی رب سالی الملائکتی ملائکتا انی جائلن زو پیدا کن پیلار دی پدیز مکی خلیفتن خلیفہ نو قالو دیویا تجالو ہے پیدا کئی دو فیا پدیز مکی من حاسو کی اپسیدو چی پساد وکی فیا پدیز مکی و ایس پی کد دیماوی نی بتویی دیو بل نو دا غد دویم اعتراض دی چی دوی پا غیب پویدلو چیوی پساد بکی اوینی بتویی یو زکه چې انسان خلا پیدا نه وکنه او الله رب العالمین چې صرف مشوره دین پتو لګیر دا ملائک په دې ټول حالات باندې خبرو په غیب پویدلو کنه ولې دوی دا خبره کوله خبرې ته غوږ دی ګوره حدا خمه خبرې دی ګوره سړی دن تپوسو کې جواب درځي زکه دا خو یو علم غیب ثابتول دی ملائک وکنه زکه چې الله رب العالمین ته یو تپوس کيو یو خدا رته دوی ته پته وزکه دې تپوس کا او دین کته چې نه پته وته نو بیا دا ولې دوی دا خبره کوي چې ګوره انسان پیدا کئے نو آغا با پساد کی وینی با توینی دوی تسن پتو لگی را نو تو با جواب سنگا کئے بیا نو جواب او کم ملائکو دو انسان دو پیدایش نو مخ کی پزمان کبانی دو پیریانو دو رو نو دا آغی
پیریانو په دور کې هغه ډیر رانی به کوله ډیر رانی دوی قیاس وکړه په هغه باندې چې هغه به فساد کو نو دوی به میر خلاف کیو د هغوی په شانو یو دا او دویمه دا ده اصل کې چې دوی د خاورې نه پیدا دي او خاورو کې هم ډیر قسمونه دي ځینې سخته او ځینې نرمه نو د دوی طبیعتونه به مختلف وي نو جګړې به کوي او درېمه دا ده چې خلیفه ټکې پکې راغلی دی اته جالو انی جائل بالارض خلیفہ ویز خلیفہ پیدا کوما نو معلومه کړه چې خلیفہ هو حاکم ته وی نو دی به فیصله کیو او فیصله خو بالا غینه کیږي چې اختلاف راشي نو دینه پته لګیږي چې اختلاف په پکې راځي دکې وجنه ها هغه چې وی دوی به اختلاف کیو نو دی وجنه ها ونحن مونږه نو سب او تسبیح وایو به حمد کا سره رحمت دا ونو قدس لک او پاکي بیان تعالی قال الله ورتوی انی ظالم پوئی گم مالا تعلم ان پای چی تاسو نو پوئی گئی جواب شو انی عالم ز پوئی گم مالا تعلم ان پای چی تاسو پی نو پوئی گئی مان دا غیب و علم سال سر نشتره ما تا پت اشتره چی سو چل بکی گی دا دار سن خبری گو ٹھیک شو کنا و علم آدم الاسما پس لکی واچ والا آدم علیہ السلام تا نمون کل لہا ٹول پا ٹولا سم مارز و ہم بیولان دکھا دلال الملائکہ دی پا ملائکو فقال ویوی ام بی اونی خبر راکنے ما تا بی اسمائی پا نمون حاولائی ٹول انکم تم صادقین کتا سرشتی نئے اس چی پا زمک کار دا خلافت کئے نو علم پا کاروی نو اللہ رب العالمین دا حضرت آدم علیہ السلام استعداد ذکر کئی او دا آغا صلاحیت ذکر کئی بل ادام دا چی ظاہر کی پا پرشتو او شیطان داویل چې مونږ ولی نه خلیفہ کوي چې خلافت لره بل څوک پیدا کړو نو مونږ له ولی پزمکن نه خلیفہ ګان کړو او دا د خلافت کار زمونږ نه ولی ناخلی زمونږ نو دا هغه ایجز ذکر کوي چې دا د دواړو د خلافت قابل دا دواړه نه دي شیطان خو نافرمانه دی نو خلافت نشي کولی اگر الله حکم نشي جاری کولی پزمکا نویو علم آدم الاسماء زکی واچول مونگ آدم علیہ السلام تا نمونا ضروری دلتا دا علم نا مراد استاد او شاگرد نا دیہا زکا بیا خو فضیلت را نگے کنا آغا تا فضیلت حاصل نشو بیا کتر او شاگرد تا سبقو خائے او بلتا نخائے او امتحان دوار ناخلی دا خو ٹک ندا کنا او دلتا آدم علیہ السلام آدم علیہ السلام جواب دار چی آدم علیہ السلام اللہ خلافت لا پیدا کرے ہو او پرشتی خلافت لا نوی پیدا کرے اس کوئی چی دا ولی آخوا با نزی چیوا تا خود اللہ رب العالمین قدرتو ندی او دا اللہ دا شان مناسب خبری دی بس دا غب خوا خمدک کسی و چی دا بندگان پیدا شد دا بس تقدیر دینا او تقدیر کی با گوتی نوائی او دی کی با نوری قسی نکای بیا اللہ وی پو ورک آدم علیہ السلام تکل لا ٹول پٹول نمورات ضروری سیزو ندی ہاں لکه یو زمیندار کاکاره او میها غویان او دارنگی د جوار ډوډۍ ارسو شتره ها او خبر برابر دی او یو سره راشي بیا دته وی تپوس تیو کی کاکا ارسو برابر دی کسه کمیشتا دی نه هر څه برابر دی تاسو وای دته د دنیا سره برابری زر صرف غویان دی میخی دی او دجوار روڑه تو براتر او ساک شملی تو براتری او سختور او بلچی او داغا لور رنبی و سردی نور خوششه نیشتا کنا دیوی هر سه برابر دی شده ده ده چی کم سیز پورا کی گی آغا ده پورا دی و ده ده کار ده دقی سرده وی هر سه برابر دی خو برابر خونه ای کنا ایشتش ایشتیم برابر دی دنیا طول سامان خسر نیشتا خو دیوی هر سه برابر دی دک کرنگی کل لها طول پا طول مانه چرا غد زوریت تم رو طول پا طول تو خود سم مانا زوم بیولان دیکر دیل آل الملائک دیب ملائک وقال وی ام بی اونی خبر را کردی اسمائی پای نمون حاولای طول ان کنتم صادقین کتا سوریشتی نیه اس دوی رو دا نمون نورتلل اصل که بازی وی دا نمون اللہ رب العالمین دا دوی پا مخیم آدم علیہ السلام تو آغستل خو آدم علیہ السلام یاد کل دا دی وجنه چی دا غو تا زورتو آدم ملائکو را دی سرسکار نو ناغیو دا مونگ دی سرسکار دی لکس مونگ غایو کنا دی دی که مونگ ناسوی درس تا اگر سلی راشی بار نوال تا منز کیو اجو منزو که زال یا ناستی و دشتی گپ لگو یا سو یا سو اغوی من دن درس و اللہ زال درس که انزما پا کس کدی زما سرسکار دی کنا نو چی تو تا بیوالا که منز خبرو کتا دی نا جیز ما خدا سوچ نو زخو من درس نو ناساسی ناس تو منو ما سوچ بل پلو رکا تو دو ملائکو دا دی سر سکار نو نا اغوی نمون زدنک اللہ آدم علیہ السلام زدکلو نو اللہ رب العالمین ورطوی گر کنا دغا چل لے کنا
دغه چل ہے بیا دوی نے تپوس کو یہ استاسو قال اے ہاں تو ام بھی اونی خبر را کرے ما تو بے اسمائے حوالے پے نمون ٹورن کن تم صادقین کو تاثرش نے قال دی سبحانک فاکر تعالی لا علم لنا نشتا علم من سر الا ما علمتنا مگر اچتا ہوں ترا کرے انک انت العلیم الحکیم تپو حکمت والے لا علم لنا اے من سر علم نشتا مر علم غیب زمون سر نشتا گنا اس مونگ کے سفا ترا دائی شیزنو دن مونو کتا دیتا وی بس دو دو سرکارو او تاسو تو خدر مونگ تا غیب و علم نشتا پا خپل بانی نفی قی چی لا علم لنا مونگ تا پتا نشتا مونگ تا پتا نشتا نو اغا الہم نشتی کے لئے چاگوی ماتر دیس اس پتا نشتا دا صفت دا الوحیت تا چاگو پا ہر سبانی پوئی گنا نو ملائک الہ نشتی کے لئے بس نفی قی شوا قال یادم ام بی ام بی اسمائیم اے وی اللہ اے آدم علیہ السلام خبر اور قدیدو پنو منو دے سیزنو بانی فلما پسر کلا امبا اہم چی خبر طور کو بی اسمائیم پنو منو دے سیزنو قال اللہ اور تو یلم اقل لکم مانو ویلتاستا انی زچیم آلوم بویکم غیب السماواتی غیبی ویہا دا علم مانا تیو معلوم اشوا چیز پویگم معلوم اشوا چیز ظاہری تعلیم نو زکا آل تا گوری وی کنی وعلم آدم الاسماء پورک آدم علیہ السلام تکنا نگور داغی مانتیو تو معلوم شوا چی ظاہری تعلیم نو زکر که ظاہری تعلیم ہو بیا خو غیب نشو کنا بیا خو غیب ہو معلوم شوا چی تعلیم آغا دا الہام ہو اللہ تعالی پٹ پا پٹ داغذ رکی چولی نو اللہ وی عالم پویگم غیب السماوات وغیب الاسمان والارض مکیو عالم پویگم ما تبودون آج تاسو خارکو ما کنتم تکتمون آج تاسو پٹویو ما تو بدونا چی تاسو کار کوئے و ما تک تمون تاسو پٹوئے لگا تو بدونا تاسو کار کوئے تک تمون پٹوئے پس پرشتو سو پٹوئے دا سو آئے زائے اگر تو پٹوئے یو مطلب دا یو دا پٹ دا خبر اسی روڑی لگا سڑے ہوئی چی تک اس سکوئی نو کار کئے کپٹ کئے ما تو معلوم دی لگا سڑے چاہتوئی کنا کتو تک کار کئے کپٹ کئے نو ما تو معلوم دی لگا منگو آئے دا دیس مالا بختو کی دوڑے موڑے ڈوڑے خو ڈوڑے دا موڑے سے شیرے گاڑے ماڑے نو گاڑے دے نو ماڑے سے شیرے گٹا مٹا کنا او سڑی کڑا وڑا نو کڑا کی گاڑی والا سر خبر اکڑا دی مالا کڑا او سا دے دی مثال دی دے نو دی سوالے پوری وی سس دی وی سا کٹ مٹے او سلو خیمو خیرے و سپاپ مسپاپ دے او نا سی کنا اوی وارا مال دی لگو نی پسو بیرا لو سی نی پزر رو پر ناغوی چی رکت نمت لرے کم دلوخی نموخی دسباب نمسباب دو اوڑکی نمڑکی لرکم نپا پینزو سو بیو سی دا سر اسی و طالبان خبر دا ها اسی و خبر دا چی ما تو بدون و ما کنتم تک تو منا چی کارکو ای تاسو پت کو اگوی سو پتول نخو دا اسر دیسرا تللی ها تردل الباب ورتوی ها تردل بابو دویم دا چی پرشتو کی دغا وقتی ظاہر کی شیطان ہو آئی وقتی کنا لارسی دیب پا یہ حکم ہونو شوی لار خبر اخکار شوی ندا نو شیطان پا کیمو اغا ظاہر کی دوی کی زان داخل کڑے ہو او اغا شیطان زلکی دا خبر دا خلافت پا تکڑے ہو نو اللہ خو پویده کنا چی دا پزلکی سپرد پراتو دی نو دی شیطان پزلکی دا سپرد پا کی پراتو دی نو دادی سی کنا اللہ پو پاگچی دپزو کی سپٹ کری دی نو کلی کیا اس طرح غلط کارو کی کنا نو تو ویلا کوئی پلانی کلی والا راست خلق دی بیا ٹول کرے ٹول قوم تا آغا نو شیطان دا سی کار کو پزو کیو نو زک اللہ رب العالمین دی ٹول تا کتابو کو ٹولی پکی دن نکلو و آلو ما تو بدون آجی تازو کارکو ما کنتم تک دمنا آج تازو پٹوائی و اذ قلنا للملائکتی پای وقتی چوی مونگ ملائکو تو سیدھو کہ لی آدم پا طرف دا آدم علیہ السلام پا سجدو نو سیدھو کہ اللہ ابلیس مگر ابلیسو نکلا ابا انکاریو کو استقبرو تکبرو کو وکان من الکافرین او دے دے انکار کو ان کنا سیشو کنا و اذ قلنا للملائکتی جدو اوی پای وقتی چوی مونگ ملائکو تو سیدھو کہ لی آدم پا طرف دا آدم علیہ السلام آدم علیہ السلام تا و سیدھا کول خو بغیر دا اللہ رب العالمین بلتا من دا کنا دا اللہ رب العالمین حکم دی تکڑے دے نو بس لن جواب دارے چی مثال پتور یا سڑے بل تا سجدہ کئی نو دا چازی موار رازی
دا اللہ رب العالمین نازی چې الله په خپل وی چې دا کار وکړ بیا به کیسه ذمہواری شته خلاص نه شو او اثر کې باجی مفسرین لیکي و اذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم آدم علیہ السلام تو سجدہ مکو بلکہ آدم علیہ السلام بستاسو قبلہ سی پا طرف دا آدم علیہ السلام بانی ما تو سجدہ ہوکے بس لند خبر دا فطرف دا آدم علیہ السلام بانی ما تو سجدہ ہوکے نفس جدو سجدہ ہوکے اللہ ابلیس ابلیس ہوکے ابا انکاری ہوکو استقبر و تکبر ہوکو حکان من الكافرین و دے دا کافراننا اس کو بدیلے کی دبانی یو سڑے اعتراض کی دا خبر آیات ساتھ ہے گنہگار دے نہ بربانی تراس کی گی الا ابلیس ابلیس نکلا اور ذکر مخ کی للملائکۃ ذکر کو نو تو جواب کی تو کارو کا صورت آراف روانوا او پا صورت آراف کی غالباً دولسم نمبر آیات تے پا صورت آراف کی دولسم نمبر آیات تے پا دولسم نمبر آیات کی اللہ رب العالمین ہوئی ما منعک اللہ تسجد اذ امرتک سشی منکڑی کی تاسی دن کولا نقال شیطان وی انا خیر زغور من هددنا خلقتنی من نار و خلقته من تین زنی دا ورن پیدا کرن دید خدنا و شیطان پا خپل وی چی ما تری حکم کرے خو انسان وی چی نا شیطان لکا غریب دے لکا تیسی کن آخر سی دیکھ خپل تا پوستی جگر زبای تا پوست کما و دا اللہ و اندہ اللہ وی ما تا حکم کرے دے ابا انکاری کو اس تکبر و تکبری تکبری سو وی آنا خیر منہو زر غورم ددنا خلق تنی من نار و خلق تو من تی زر دور نا پیدا کرن دے دا خطینا او بیا علت انشاءاللہ تفصیل کو و قلنا وی منگا یادم ایدم علیہ السلام اسکنو سانتا تو زوجو کابی بسال جنت تب جنت کیا و کلا اخر من آدھا دینا خیصو شیطن کم زکی چو خواہش تاسو و لا تقربا منی زکی آدھی شجر تا دی ونی تفتا کونا کنی سیب تاسو من الظالمین دا کمی کون کنا دا سلو رمین عام تا تمہید و حضر آدم علیہ السلام دا حضرت ہوا من مستیا اول اول پیدا شکنا نو من مستیا دا عبید اللہ سندی رحمہ اللہ پخبل کتاب تفسیر الہام الرحمن کی لکلی دی وی آدم او ہوا دوی اول پیدا شیو نو دا دا سیو لکا معشومان او معشوم لدا تربیت ضرورت وی تربیت دا پارا والا دا جنت دا سیو لکا دا مور خیگا او دا جنت خوراک والا دا سیو لکا دا مور پی نو بیا مور چی پی دا ہمیشہ دا پار نور کئی گا نا سواغ بعد کٹاری نو چی کٹاری دا خوراک عدد کئی او دا سنین کٹاری سبری نو کلو تا بری سینوانی راجا را کئی او کلو تا تور دا کروٹ کا یو شی بل شی چی دا دلو تور شی کنا دغا یو سو بل سو کل یو سو کل بل سو نو آغا یا تریخ سیزونا نو آغا سیز چیز شیطان وسوسوا نو بس دی وسوسی سرائی دو پویو نو سبر کللو او را باری کلل دا جنتنا او دنیا تیرو لگل یعنی آغا دا شیطان آغا وسوسا دا دوی دا پار دا پویو نو دا بل دیدلی وزریه جونشوا چا آغا جنتو دا جنت خوراکونو بس داغین بار تراویستلو نو اللہ رب العالمین وی یا آدمو اس کن اس آنتا تو زوجو کا جبی بی سال جنت اب جنت کی کم جنت کم باغ کی یار چی دادا غاصل جنت چی خلق بوتا چی قبل ایزا کہ چاگی دیو سڑے اللہ چی بیا خود رات لینی چی منا بس خوی او باغ ان اس مونگ تے پتہ نیچی چی کم باغ داری تذکر نہ رشی سزورت تا نیچتا ہاں او دا تا پوست نکی گی مونگ نیچی کم جنت تا تلیو ہاں مکولا آخر امینا دائینا راغدن پرا خازادی سرا سمو چی خوخ وی پریمانا بس خدیرو ولا تقربا منی زکی ها جمی شجر تا دی ونی تا دی بوٹی تا وس آغا چی دار چی بوٹی کدو غا نمو کدو دار چیو فتکونا کنی شیب تاسو من الظالمین دو کمی کون کنا من الظالمین شیب تاسو دو کمی کون کنا وی ظالمان بشه ظالمان بشه بل جے کیوی لا ینالو عهد الظالمین نرسی جو عادی زما ظالمان تا نرسی گنا وعدہ امامت و نبوت زما ظالمان تا نو آدم علیہ السلام پیغمبر نو نو کو پیغمبر ورتوائے نو ظالم بورتنوائے او کو ظالم ورتوائے نو پیغمبر بورتنوائے نو خدا ادا سے خیران کرے کسا کجر خیران کرے ما چوز تا پیغمبر نو آما ظالم تو آم کو ظالم تو نام پیغمبر تو آم دا سکر خدا نو ورتوائے ہر سرگیر شاگل نہیں کنا ہر سرگیر شاگل نہیں ہاں عرض ہے کہ بے وہ نتیجہ نہ لگ رہے
یو نتیجہ بہ نہ معلوم ہے ہر جگہ مانا نہ کہ کنا یو شان بہ نہیں استعمال ہے دل تک مانا یاد رکھا دل تک مانا د کمی سر دا ہر جگہ یو مانا نہیں لکا کلتا الجنتین آتت اکلہا ولم تظلم منہ شیئا ولم تظلم منہ شیئا آل تب در ظلم مانا کہے چی ظلم کی کمی نہ کی ننا ولم تظلم منہ شیئا کمی نہ کی دے ہی شی آل تب مانا دے کمی دے ہاں دل تبی پتکون من الظالمین نشیبت تیدہ کمی کون کنا فاضل لهم شیطان و خیر دل شیطان ہا دای جنا پاخر جو ہمان اور اوی سل دی دوال رم ما دای جنا کان چو دی پی پای کی و قل نا یم گئی بتو کچھ سے بعد کو ما استاسن لی بعد ان پار دے بعد ادو دشمنان دی ولکم سا ظفر بلار دی بر ازما کی مستقر ان دے پاتی کی و متا غنا پی دی دی لاحین تر یو وقت پورے فتلقا اذ ذکر آدم علیہ السلام من ربه درخ بلنا کلمات یسو کلمی فتاب علیہ نبیا متوجیش اللہ پدبانی مہربانی پیوکلا انہو ہوا تواب الرحیم دا اللہ تو بکول ان کے مہربان میں اذ ذکر آدم علیہ السلام درخ بلنا یسو کلمی کمی کلمی نو بازی داوی کنا یردی مفسرین لکلی دی چیر آدم علیہ السلام کل چیر جنت نے راویستو کنا اوی دی بر دروازی طرف تے اولی دلو نو بس وی رو پاغی لکلی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وی آغاوی چی بس داخو چرت خسن لگا سڑے دے آجوی چی یا رب العالمین ردی سڑی پا واسطہ بانی نظر سوال کو مچی ما ماف کا درو جن دی درو غوی رشتی نے دیوتا قیاس کی اصل کی سوا اصل کی دعوی آغا چی دل زگر پتلقا زدکلی آغا سو قالا ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین دا دعای غفتی وها ورب زمانگا ظلم مونگ ظلم کرے بخبل زان کترات بخنو نکی و رحم نکی نو مونگ بتاوانیان شو داسی اور روایتم دے ہاں لولا کا لولا کلمہ خلقت الافلاق کہ پیغمبر نے پیدا نو پیدا کرے بخدے نے دا دنیا دا غلط دا زکا اللہ رب العالمین فرمائی ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون ما انسان او پریان ندی پیدا کری مگر دا پار دا عبادت ہو دا نبی علیہ السلام دا سر دنیا ما ندی پیدا کری چی راغ دا پارا یا خلق می راغ دا پارا پیدا کری ما خلق پل عبادت لی پیدا کری نو دوی دای او نظمون دا سی چلی گی که پیغمبر نوی پیدا نو پیدا کری بخدای نوی دا دنیا دا غلط دا مکمل دروغ دی ها دا منگلت خبر دا دروغ جن دی دروغ وی رشتی ندی دا قیاس وی آو گپن و شپن لا اصل لہو گپ شپ تے تا اصل نشتا ها قلنا وی منگا اے بھی تو کچھ تے منا ددی دینا جمیان ٹول پہی مایا کی انا کم پس کراش تا تو من نظام طرف نہ ہودن ہدایت ذالک الکتاب لارے فی ہدل للمتقین ال تو مخ کیوی کنا دا کتاب خدا ندا ہود ہدایت تے کنا فمن تبع جای تا وی ار کو خدا دے ہدایت ما فلا خوف علیہم نبی یا بدی وانی ولا ام یسن ان بدو غم جن کی والذین کسان کا برو چ کو برو کو کذبو درو جن یو گنا بیات نا اتنا زمونگا اولائک دا کسان اصحاب النار خواندان دا اور دی هم فیا خالدون او دیو بدی کی ہمیشہ